د عبدالله ابن مبارک صاحب پلار مبارک صاحب په یو باغ کې نوکر و مزدورو د انارو باغ دی د شام او د سوریه او دې طرفونو کې طایف کې دا میوجات ډېر زیات وي نو دی په باغ کې مزدورو 12 کاله نوکري پکې کړې وه 12 کاله ورونو 12 کاله بعد میلمانه راله د دې باغ والا ورته وایي مبارک صاحب وایي ته یو څو انار راوشو که شربت دې جوړ هغې جوس دې جوړ کړه چې راوړه ترو وایي دا خو ترو دي ما ورته ویل خواږه راوړه وایي ښه بلې ونې نه لاړه د بلې ونې نه یې راوشو کړه چې راوړل چې هغه هم ترو دي وایي زه درته وایم چې خواږه انار راوړه او ته لګېږي دا ترو راوړې هغې ویل صاحب زه دې باغ کې بلد نه یم چې خواږې کوم دي ویل ولې په دې 12 کاله کې تا اوسه پورې ونه نه ده معلومه کړې ورته وایي په الله قسم کوم چې دې 12 کاله کې ما اوسه پورې ستا د باغ انار نه دی سکلی ولې وایي تا زه د باغ د څوکیدارۍ دپاره نیولی یم مونږ چې ګوړه اخلو کړپ ماته که پلي اخلو کړپ کړپ خولې له واچوه انګور اخلو خولې له واچوه که اخلو که نه اخلو وایي 12 کاله کې تا زه د باغ څوکیدار نیولی یم تا ماته اجازه نه دی کړې چې بچې دې نه خوراک کوه نو ما ځکه خوراک نه دی کړی ډېر یې خوښ شو میلمانه لاړل ورته وایي بچې یوه ښځه درته دې خوښه نه ده چې ښځه درته وکړم هغې ویل ولې نه ویل زما لور ده او په نکای شري سره به یې درکړم چې ته دومره متقي وایي ډېره ښه ده مفت شراب قاضي څکلي دي دعا وشوله نکاح وشوله د واده اوله شپه ده مبارک صاحب نه راځي دویمه شپه راله نه راځي درېیمه شپه ده نه راځي الله زمونږ چې واده یي صاحب کوټې نخري او پیښې او 2-3 ورځې موبایل یې بند دي نه ناوې لامبي نه هغه سړی لامبي ځکه بیا رایشګاه خرابېږي هغه مصرف یې چې کړی کریم پوډر نور خو هغه شی دی نو ادب و کتابونه نقل کوي او سړي ځان پورې واوره مګله نو بل پرې راغلی وی څه ویل ځان د دې واورې غوندې سپینوم ویل دا واوره به توره کې خو ته به سپین شي په دې کریمو پوډرو باندې دا د خرو څرمنې او د بانجانو څرمنې دا نه سپینېږي وروڼو یوه هفته ناوې نه لامبي وي بیا مې هغه رایش خرابېږي 40 ورځې پوره شو په یو 40مه ورځ باندې سړی راغی دروازه یې خلاصه کړه بیبي ناسته ده ناوې ورته وایي د خلکو څومره تادي د اولې شپې له دویمې شپې له ته ولې رانلې یو 40مه شپه دې ده هغه ورته ما د رسول الله صلی الله اورېدلي دي چې یوه نوړۍ د حرامو خېټې ته لاړله 40 ورځې الله عبادت نه قبلوي ما ویلي چې ستا د پلار په کور کې ډېرې تحفې او تحایف او حرام او ګډ وډ به دې خوړلي ما چې ته خپل کور ته راوستلې دا حلال رزق مې در باندې 40 ورځې وخوړلو ما ویلې چې ستا په خېټه کې کوم حرام هغه به ختم شي او په یو 40مه ورځ باندې زه رالمه چې ستا خېټه کې به حلال جمع شوي نو اوس به زما ستا نزدېکت کېږي نزدېکت یې وکړه تاریخ په دې ګواه دی چې د دغې شپې نه الله دې ښځې او خاوند ته الله یو بچی مقرر کړ چې عبدالله ابن مبارک رحمه الله چې هر تفسیر راخلي لیکلي به چې عبدالله ابن مبارک سے فرمایلی دي چې هر محدث ګوري به چې عبدالله ابن مبارک سے فرمایلی دي چې هر د احادیثو کتاب رالی د عبدالله ابن مبارک سے نه نقل دي داسې اولاد به الله د حلال او رزق نه وروسته درکوي او که حرام دې وخوړل صیبه بس ته به مخکې هغې به کوتک در پسې راغستې کله په دروازه کله به جومات کې کله به تبلیغي مرکز کې پروت دی د زوی د لاسه به دې کور پرېښي الله رب العالمین دې زموږ او ستاسو رزق حلال وګرځوي او د حرام رزق نه د الله موږ او تاسې وساتي